تازه او بد خبر ایرانی ځواکونو په زنګون د یو افغان کډوال غاړه ماته کړه. د افغانانو لپاره تر ټولو غټ اسرائیل، ایران او پاکستان دی. سرچینې وایي د ایران امنیتي ځواکونو د زنګون په زور سره د یو افغان ځوان غاړه ماته کړه. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي، د افغان څه کړي وه او ولې ایراني ځواکونو غاړه ور ماته کړې، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په ایران کې سرچینو ویلي د یو 15 کلن افغان ځوان غاړه د پولیسو لخوا د ربړولو پر مهال ماته شوې ده. د سرچینو په وینا د دماوند ښار په ابسورد کلي کې د شخصي جامو لرونکي افسر د سید مهدي لاسونه او پښې نیولي او بل افسر یې پر غاړه زنګون ورکېښود. زموږ سرچینو د دغه تنکي ځوان چې د افغانستان د دایکندي ولایت دی د نیول کېدو او برید د شیبې ویډیو رالیږلې او زیاتوي چې هغه اوس په روغتون کې بستر دی. یوې سرچینې ویلي پېښه هغه مهال شوې چې سید مهدي په ابسورد کلي کې د افغانانو نیولو په نوم پر کډوالو د ایران امنیتي ځواکونو له برید وروسته له ویرې وتښتید او د امنیتي ځواکونو لخوا وڅارل شو. د دې سرچینې په وینا امنیتي ځواکونو د ښځو د یوې ډلې په منځ کې دا کم اورېدونکی ځوان نیولی او سخت شکنجه کړی دی. د دغه سرچینې لخوا د رالیږل شوې ویډیو له مخې دوه د شخصي جامو افسران او یو دریشي لرونکي افسر هغه د پولیسو د موټر تر څنګ پر ځمکه پرېباسه. په دې ویډیو کې لیدل کېږي چې لومړی دواړه د شخصي جامو لرونکي امنیتي کسان په خپل ټول وزن سره د دغه ځوان پر بدن فشار راوړي او بیا د شخصي جامو یو تن د سید مهدي پر غاړه زنګون ږدي. په داسې حال کې چې دغه ځوان چغې وهي او ځورېږي او یو شمېر ښځې هڅه کوي چې د دغه تنکي ځوان له شکنجې مخه ونیسي، خو امنیتي ځواکونه یې بیرته شاته کوي. د دې ویډیو له مخې وروسته له دې چې د دریشي لرونکي افسر زنګون د ځوان په غاړه کې کېښودل شو، د هغه چغې او سوري نورې نه اورېدل کېږي او افسرانو هغه د پولیسو په موټر کې واچوه. یوې سرچینې ویلي چې د ایران پولیس افسرانو سید مهدي کام ته یووړ او بیا یې په داسې حال کې خوشې کړ چې غاړه یې ماته وه. زموږ د سرچینو په وینا د غزوان اوس په روغتون کې بستر دی، خو د هغه د روغتیایي حالت په اړه کره معلومات نشته. په دې وروستیو اونیو کې په کډوالو باندې د ایران د امنیتي ځواکونو او یو شمېر ایراني وګړو فشارونه زیات شوي دي او پر کډوالو د دوی د بریدونو پیښې پام وړ زیاتې شوي دي. په ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر ایراني کارونکو د کډوالو په وړاندې یو ډول کرکه پارونکي کمپاین پیل کړی دی. د افغان ایستل ملي غوښتنه تر سرلیک لاندې په دغه کمپاین کې دغو کارونکو د کډوالو د ایستلو غوښتنه کړې ده. یادونه، هغه ویډیو موږ تاسې ته په یوټیوب کې نشو خپرولی ځکه دا د یوټیوب د پالیسۍ خلاف کار دی.